عن العرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه قال وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم وعظا بليغا ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. قلنا يا رسول الله أوصنا. قال أوصيكم بتقوى الله وطاعته وإن كان عبدا حبشيا فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. رمضان آخری عشر شروع دا باید چې د یو ښه مسلمان غوندې دا باقی شپې او ورځې د قرآن و سنت په رڼا کې دا ومانځلی شي او الله او رسول چې د دې د مانځلو کومه طریقه ښودلې ده چې هغه اختیار کړی شي. د سیدنا عرباض بن ساریہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کم جمال استرے بنیادی طور داد امام ترمذی د سنن روایت تے سنن ابی داؤد کے مشتا صحیح حدیث تے انشاءاللہ. سیدنا عرباض فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوزل منگت منزو کو اور یہ منگتا مخ راو گرزو اقبل علینا بوجہہ منگتا پورا متوجہ ہو واضح شوروں کو نصیحتیں کو اگر نصیحت دا سے ہو چداغے نصیحت نہ سترگوں کی اوخ کرالے زلونوں کی یر راغلا منگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چستاسو دا تقریر خدا سے رہے گویا کہ یا تاسو رخصتے گے یا مونگ رخصتی ہو دو کسان چیوبل نجدا کی گی او کم جذباتی ہے جانی کیفیتی آشان کیفیت تو مونگ پارش رہے لہذا اوصنا مونگ تسوسیتوں کا مونگ سوکو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرہ رنبنے اور فرمائلہ چتاسو دخپل و عمراؤ اتباع کرے ستاسو چکم سرکاری حکامی داغیر و گردانی مکے وَإِنْ كَانَ عَبْدًا حَبَشِيًّا اگر کستاسو سربراہ یو حبشی طور غلام ہومی دا مملکت نظم چلول لا ضروری دا کلچیو مملکت روانی پہ کہ خواہا امن و امان تہ و بالا کول مناسب ندی دا غیر اسلامی حرکت تے دا اسلام دا چلول دا پارا یو زمکا پکار دا آغا زمکا چکلتا تا محیائی نو اگر کپائے کہ سلولا لنگڑا حکومتی آگے سر چلے گا اور داغی امیر اطاعت لازم دے. بے دیم خبر داو فرمائلہ چکتاسو کی اوکس جوندی نا بڑیر زیاد اختلاف ہوئی نہیں دا سے مسئلہ بنی چپائے کہ اختلاف نہیں دیو پیشگوئی اگڑا انہو من یعش منکم فسیر اختلافا کثیرا فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین. دا اختلاف دا ختمول طریقہ دارا چی سنت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی سے اور خلفاء راشدین چی کم سنت نفاذ کردے کم اجراء کردے آغدے کلکونی ویشی. بے فرمائل تمسکو بہا وعضو علیہا بالنواجذ دا دوارا سنتنا اللہ سکیونی سے پرے تمسکو کے عمل پہ کے
او عزو علیہا بالنواجر، نواجر دناجر جمع ہے د جامع غاخت ہوئی. کدا سے موقع راشی چ خلق ستاسو نه دا سنت تختی نو تاسو دا غاخونو کې کلکونی سے یعنی ترکمه چې ستاسو جسد سره د روح تعلقی نو خلاف سنت کار مکه. تدې حدیث رڼا کې مونږ ګورو چې دې روزو کې دا باقی چې کومه روزي دي چاہے ته خلق عتق من النار وای آیا پائے کہ مونږ ځان د اور نه خلاصو او کنا د اور اسباب پیدا کوو. خلق اعلان کړل چې نن جمعۃ الوداع دا یو نوې اصطلاح د مولد د مخکې نه د دې اصطلاح ثبوت نشته او نه چرته کې رسول الله صلی الله علیه وسلم داخلی جمعے پورس چرته کې رمضان ته الوداع ویلي نه صحابه کرام ویلي دي دا یو بدعت ته خلق شروع کړي. دیر ورځ باندې خلق یو منځ کې هغه ته قضاء العمر وي. یو انسان نه چې کالو سر کم منځونه قضا شوي قصدن عمدن په دیر ورځ باندې د جمعې د واځل وروسته اذان شي د سار د پاره بیا منځ شي د سار بیا ماسپخین د پاره بیا مازیګر بیا ماښام بیا ماسپتن او یقین راځي چې د کال کې مونږ کوم منځونه قضا کړی دي هغه د سره پوره شو. کم چې خيار خلقي پکې ناغي لګ احتیاط سره راوي چې نه مطلب دا دی چې په دې منځونه کې لګه کوتا ہے کیږي نو دې سره راغی جبیره وشي هغه پوره شي. دا دوه خبرې دروغ دي او دا بدعت. دا دوه خبرې دروغ دي او دا بدعت ته راموز. اول وجه خدا غیرا چې دا کال منځونه د عمر منځونه نه د کال منځونه د پاره قضاء عمری اغله نوم کې خدل دا ښکاره دلیل لجدای او دروغجن منځ دی. دویم دا چې د انسان نه منځونه کې کوتاهی وشي نو د هغې کوتاهی ازاله الله رب العزت په خپله کوي او په نوافلو کوي او قیامت پر ورځې کوي. حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قیامت پر اللہ بوئی زمان دے بندہ فرائض گو رہے کلا چاہا پورا ہی خوٹی دا کنی پورا نبی آبو فرمائی ددن نوافل گو رہے اور کنوڑ کہتا سو فرائض دا بدی بنیاد بانے دا فقہا دا قیدہ چے السنن و مکملات الفرائض سنت دا فرائض و مکملات دی تکمیل کی راغے کم خلق چی داغی علم اوپر داغی خیال لائی چی سنت سڑیو کی ناغی پسی و پجم دعا کی ذکر چی سنت مکملات دا فرض دی فقی سوے لولا زونگ سیب سوئی دا فقی دوینا مقصد دارے چی سنت پر خودل ذکر ندی پگار چی پدے مانے دا فرائض و تکمیل کی قیامت فرض مان. بل خبر دارا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یو دو منځونه قضا شوي دي د هغه عمر کې. یو ورځ د یو غزوې نه واپس راتو یو ځای کې وده شو ستړي وو. سیدنا بلال ته فرمایل ته به ویښ ناسې چې سبا وخېږي نو موږ به بیدار کړي. هغه هم ستړی و انسان د دې غوندې هم وده شو طول دو پادشو تردے چنور رو خود ایتا لیلت التعریس وی حدیث دا لیلت التعریس نمی را گئے دنور گرمے سرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا طولو نمخ کی ویخشو صحابہ کرام ورپسی ویخشو اولے سیدنا بلال نو تپوسل چتولی ودشے ہوئے اگوے کمزاد چتاسو دکڑی وی اغزمو دکڑم اوزر زمان را گئے
څنګه تاسو کړی دلی دغه شان زوم کړی دلم زه د اوس پنه خونیم چې تاسو یو دګیږي او زه ویښ ناستم. رسول الله صلی الله علیه وسلم مرګو ته فرمایل دې نه ځای لګ مزل او کالته بیا پړاو کو مرګو ته له د سونو کې او د سونو شو اذان او شو بیا سنت وکړل سحر او بیا ورپسې فرض وکړل په جواب باندې ټول دا چې خپل موږ معلومو لہذا داغه قضاء جمع سره وکړه. دا د قضا امر لپاره اخر څنګه دلیل کېږي شي په دې کې څه حجت ده؟ یو سره کاغذ سره د خپل منځونو حساب کتاب وی چې مال فلانه فلانه موږ شه ده د پابند ده چې هغه منځونه دی وکي د په یو منځ نه خلاصي. د فقهاوم دا قاعده ده چې انسان ته کم کم منځونه معلومي دی هغه وکي. دا خو عجیبه ټوکره چې اوسړي ته موږ نه معلوم یا ډیر نه نکړي یا لګ نه نکړي یا ته ډو قضا شوی نه دی یو موضوع کې نو قضا مې وشو. دا بدعات دي دې سلسله کې هیڅ قسمه صحیح روایت نشته. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یو ځل د ماسپخین دا 2 سنتونه قضا شو ټیم په تیر شو. سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا کرتل رے د مازیګر د مونږ کولو نه وروستو او الته کې دغه 2 سنتونه قضا کړي. یو خیال سره چې هغه خو مسلمانې پر هغه پوهیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت قضا کله وکړل نو مالهم د سنتو قضا کول پکار دي. دلته مسله خلقو جوړه کړې ده چې سړی مونځ قضا شي نو فرض دیو کې سنت ته پرېږدي. د دې مسلې څه بنیاد نشته، دا خلقو کیسې دي. نبی صلی الله علیه وسلم نه 2 منځونه شوي دي، یو خالص سنت قضا شوی دی، یو سره فرض هم قضا شوی دی او هغې د دواړو ادایګي کړې ده. اوس دې کې د چا وینا ته څه حاجت دی؟ یو سړی د بل چا اتباع وکړي او رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځای باندې پرېږدي. کله چې د هغه خبره موجود ده د هغه عمل موجود دی نو بیا بل چا ته راتلو ضرورت نشته. بل یو بدعت دې دور کې دا شروع شي چې اکثر لیلۃ القدر چې کومه شپه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم حدیث فرمایلی دی پای کې زیات امکان دی چې دا 28 شپه باندې چونکه روزه نیولو کې عام طور پاکستان کې اختلافي چې کله روزه ونیسو تقریباً 3-4 ورځې ایک اختلاف سره عمل کې بعض نه پوهه خلق او اکثر پوهه خلق هم دا وایي چیرې دا لیلۃ القدر به اوس موږ په کوم حساب کوو؟ دا یو سوال دی واقعي، خدا سوال دراصل پیدا شوی د لا علم نه دی. دا یو صحیح حدیث خیم آدھاغی جواب اوکے بیا صحیح حدیث راضی چې د شپې پر آخر حصہ کې الله رب العزت سحر کې خطا آسمان تراکزی او آواز کی چې آیا زمانه سو رزق غختون کې بخنه غختون کې شته کې نشته. سوال لای چې دا د کم کلی سوایا دی د کم ملک سوایا دی دا په دې صحیح حدیث هم دا اعتراض راځي. دا خو یو ټیم کې سبا کېږي یو ملک بل ټیم کې بیګا کېږي بلکې داسې ملکونه چې هلته کې څنګه شپروخي یکدم بیا سبا شي د بلغراد وغیرہ کې. دراصل دا حدیثو دا معاملہ دیتے اشارات ہوئی دا د خپل عقل مطابق مچلوا بورز یو کس لگیا او وی مونږه الله تعالی هم حیران کو چې لیلۃ القدر کله راولم. دا زمونږ د خلقو د علمي خبري د حدیث دا مقصد نه دا اشارات دي. مقصد پرې کې دا دی چې تاسو د لیلۃ القدر آخري عشره کې او خصوصا پناتکه شپو کې ځان ډېر وکړئ. دا مفهوم دی.
دا اعتراض د سر نه بے بنیاد ہے. هغه لیلۃ القدر کې خلق قرآنی کی اوس جمعات کې د حاجت نه سیوا رڼاګانې کوي، هلته کې قمقمې ولي، دا گناہ دی. اسراف جماعت نہ بہرم گناہ ہے، اسراف جماعت کے دن نم گناہ ہے. سمرا ضرورت تے یو منگزار تا رڼا کولو آغم رڼا لزانتو کی کافی دا بس. دا جماعت دا سے ڈول چاگا غیر شرعی دا غیر مناسب دے. یو بل روان کار چاگم دا بدعات زمرہ کے راضی اغدارے چا خلق دا اختر شپر رونی سو کے خو گناہ دا پارا رون کی اسو کے دا عبادت دا پارا رون کی. دا دو بدعات دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اختر شپا رونکڑے نہ رجل دا، بلکہ دے سلسلہ کی جس روایتون دی چا دا اختر شپرون کلا ویدہ ویا موضوع دی من غلط دی، ناقابل عمل و ناقابل استدلال دی. حافظ ابن قیم زاد الوعاد کی لکلی دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حس اختر شپرون کلن را نبار کے افداخ و بظاہر وڑی خبر اخکاری، لیکن دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدین کے اضافہ دا داغو دا صحابہ کرام و سنت کی نہیں معلوم، لہذا دا سیزنا واجب الترک دی، دا پر خود الپگار دی. یہ دون اور خبری چھ داغے تعلق اختر وستر دے آغاز ضروری دے. یہ دا چھ دا اختر پر رز سنت طریقہ صدا چھ انسان و اختر سنگ مانزی ست طریقہ بانے وگئی. طریقین دا مطلب نہیں چھ جامع واغندی یا وانغندی خوشحالیوں کی یا انکی آگے نہ بحث نگو. اختر پر روز چکل سڑے دا اختر روزی دے وسکار وقت کی گئی. تو صحیح بخاری حدیث دے اور تقریباً شپگو زائے دے کی لیگل رہے چھ دا اختر پر روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چھ پدے روز بمونگا رنبنے دا ساخت منز کو. دا ساخت دا منز نمخ کی خطوہ اور کول دا بدعات دے، دے گنجائش نشتا. دا دغی دا وجی زمونگا دا ساخت منز دا عام و خلق ورستو لرشی مونگا دا دے سنت الحمدللہ اجرا کلے بدرے کالا مخی خپل مرگری خبرو پدے باندے چکے یو سڑے دا اختر منز راضی تو کافی وقت دے راضی اتا بجے انشاءاللہ مونگا دا اختر منز کو. اختر دا منز نمخ کی خطبہ بنی کم جیسے تقریر ہوئے دا خطبہ لگا. تقریر او خطبہ یو سیز دے. خطبہ منے چاسر خبر ہے طریقہ والخ دیتا پا پختو کی تقریر ہوئی عربے کے اور تو خطبہ ہوئی. دا اختر دا منز نمخ کی خطبہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمل کی نشتہ. رنبنے سیز چھ دا اختر پورس سڑے شروع گئی کاغل روکی اختری او کاغل لوے اختری نابا دا موز نہ شروع گئی. مونگ چکم کال بانے حج لتلو ما چکل رمیو کا دیر وقتی نور خطو پوسے تقریباً نزدے اور جب پیدل راتلم منانا دا منا دا کعبے پمیز کے زیاد نہ زیاد پیدل لپنزیش تمنٹو مدل لے چرالم نو ما آلتا کی موز ان لان نکلش یعنی آلتا کی دا ساخت موز دمر وقتی کی دا عین دا سنت مطابق دے. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت ام دا غدیخ فقہ حکیم دا لکلی دا ہدایے متن دا چکل دا اختر پر رزبانی منزوشی اغین رستو با خلق و تا خطبہ ویلیشی و پا خطبہ کے با اغید احکامو دو اختر نہ خبر کلیشی دا ہدایے متن دا پدے ویا دا طریقہ پر خودل پکاری دا کمچ دے عمل کرائش دا اختر پرز رنبے عمل زمونگا منز دے کہ انسان تقریر کی خطبے ہوئی اغی پسیدے ہوئی. دویم سیز چاہ قابل اصلاح دے اور اغی کے اکثر خلق سسپینس کے پراتی دیر پوئے پوئے خلق
چونکہ دا بحثونه زه اکثر اختر پرزو کم زمونږ د بار مرګري دی نه واقف نشي چې دی کې تحقیق سره هغه سرسایه مسله ده. اول دا خبر یاد اوساته چې د دې د پاره فرضیت هغه هر هغه چا باندې دی چې هغه دې روزو کې صاحب استطاعت دی. یعنی یو سړی غریب دی او په هغه زکات نه فرض صاحب نصاب نه دی، خو په دې روزو کې هغه سره دومره سشتره د خپل ضرورت نه سیوا چې دې سرسایه ورکولی شي، په د سرسایه فرض ده. دا مسله خب کوله او غوږونه باندې وره یعنی دې کې هغه نصاب نشته دی چې په ما زکات فرض دی یا په ما زکات نه فرض. اختر په ورځ چې چا سره دومره څه شی موجود وي د اختر د مونځ نه مخکې چې دی د هغې نه سرسایه ورکولی شي او دی محتاج کېږي نه، نو دی به سرسایه ورکوي. دا په ده لازم ده. سرسایه څومره ورکو دغه څومره مقدار کې خلق سسپینس کېږي. نن څه ملګرو تپوس کو چې چا 20 روپۍ لیکلي دي او څوک 15 کم 40 روپۍ وایي، دی کې څه صورت حال دی؟ ما خلق دی باندې پوهې کړی دی، ته هم دې نه ځان خبر کړه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل عمل دار سیدنا ابو سعید خدری فرمائی كنا نعطيها في زمان النبي صلی اللہ علیہ وسلم صاع من طعام او صاع من تمر او صاع من شعير او صاع من زبیب. 1065 حدیث تے صحیح بخاری کی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په جون کې و مونږ یو ساع ورکو د کجورو. اول لفظ ویلې طعام. طعام هغه خوراک ته وایي کوم چې عام طور انسان خوري. لکه زمونږ ملک کې مونږه رجو د طعام نه وایو، لکه دا زمونږ عام خوراک نه دی. زمونږ عام خوراک د غنمو یا د جوارو وړه دي. دا د هر علاقې خپل خپل طعامي. بنگله دیش والا غنم نه خوري، د هغې عام خوراک روجه ده، لہذا د هغې دپاره طعام روجه وایي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم دور کې موږ ورکو یو ساع د طعام. ساع څه شی دی؟ اوس دا عربي لفظ دی، دا نیم سیر یا سیر ته نه وایي. دا د ځانه توک باندې خبرې کوي خلک. د هر څیز دپاره ځان له آلات دي، ځان له علم دي. یو سړی دا بجلي معلوموي چې د جومات ته را بجلي راځي دا څومره ده، نو دا ته په ګز نام کوې که دې څه آله ده په هغې یې ګورې. د دې څه آله ده. زمونږ د خلقو ډېر عجیبه شی دی، عجیبه خبره ده. هر یو سړی ځان له ځان له باخالو دی، نه ورسره څه آله شته دی، نه څه بنیاد شته، نه څه کتاب شته. آخر 15 پاوه څه شی قرآن کې یا حدیث کې خو 15 پاوه نشته دی، ساع لفظ دی. او ساع چې کله مونږ د عربۍ ډکشنرۍ کې وګورو نو هغه 4 ډکې لپې دي. د یو داسې سړي چې د هغه قدم معتدلي، لاسونه معتدلي، ډېر اوږده لاس یې هم نه وي، ډېر واړه لاس یې هم نه وي، لپ هم دومره نه وي چې تا پې د پاسه بوساړه تړلې ده، خو دومره ښکته هم نه وي چې بلکل په تلي کې پراته وي. 4 لپې ته ووهه د وړو، پته به ولګي چې چا څومره دي. دا یې ته وایي ساع من طعام. بس سمه خبره دی که نه ناپکولو ضرورت شته، نه پکې جګړې ضرورت شته. خو یو سړی چې هغه سره کتاب وي نه پې پوه شي، چې هغه ډکشنري وي هغه چل گئی. لغت چا سره لغت باندې علما زمونږ پیسې نه ورکوي. کوم علماو چې د دې تول کړی دی صحیح مقدار، ما په خپله کړی دی، دا تقریبا 2.5 کیلو د هغې نه جوړېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم صاع د طعام ویلی دی. غنم لفظ پکې نشته. د دې مقصد دا دی چې دې کې اسانتیا ده، توسع ده، چې کومه علاقه کې کم خلک کم خوراک کوي هغې د هغې 4 لپې ورکړي. د سنن نسائی بعض روایتونو کې عقد زبیب هم راغلی دي.
پیروے سلور لپے پیروے زبیب اس کے کشمش سلور لپے اس کے صحیح قیمت بتاؤ پیغمبر تانا خبر اکڑ رہا دا سے علاقے تو ازبکستان قازقستان دی چانتا خلق اس کی خوری ایتا آگا مسئلہ لڑا پر ایو جا غیر سلور لپے دا اس کو ورگی دا غنم پکی کمزے مراغلل دا تا تزو خیم چی دے اصل کمزے نہ دے حجاز مقدس کی مکہ و مدینہ کے غنم بڑیر کم ہو اور ڈیر قیمتی ہو دا بنو بلتا سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ علم بنے سڑے دے چی دا آغا زمانے کے غنم دغل تڑیر شو ناغا دا فرمائل چی زمان خیال دا دے چی دا غنمو دو لپے داو دا کجورو دا سلور لپو برابری وہ خلق خبریں تو سوچ گئی آگا وہی نصف سا دا غنم با برابری دا سا دا کجورو حالتا کہ دا حیثیتو طولو صحابہ کرامو دا خبر نہ دا من لیخ سیدنا عبداللہ دے مسعود دے مخالفت کرد دا کم خلق چتا دا پینزا پاہ ہوئی دیتا دا روایت معلوم دے خودی دا سوچ نہ کہی چھ مکہ معظمہ کی و مدینہ منورہ کی غنم نو دا نیم سا دا غنم و قیمت دا سا کجورو برابر و زکر چھ کجوری عام ویلت و سکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سا من تعامن ویل دے دا اختیار مونگتا نہ دے حاصل چی مونگ دے نیم سا ورگو سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ اجتہاد کر دے اجتہاد دارے چی نیم سا دا غنمو قیمتاً دیو سا کجورو برابر دے اجتہاد درست تو ٹھیک آگا ہمارا کی لیکن دا اجتہاد نن ہونے چلی گی دلتا دا غنمو پا قیمت کی اور دا کجورو قیمت کی دزمہ کے اسمان فرق دلتا کجوری گرانی پدی وجہ بانے دا سرسایہ قطعاً غلط دا چیو سرے نیم سا غنم ور گئی دا غلط سرسایہ دا غلط فیتر نہ دا صحیح ریٹو مانگا رہے کم چچا 35 روپے لگلے 20 روپے اور کول دا غلط دا چی سوک باس کئی دے بانے اگر نے کتاب لستا یا ناغا عالم دے آغا سے لگی آئی کتابوں نے لکلی لی منتبہ دا لیکن اصل سیز دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث تے سام من طعامن تو چی سخری داغی یو سام غلطہ کی اولو خرو دا غنمو دا اولو روٹے پا خوگ نا پکار رہے چی منگا غور گو دیکھیں صحیح سنت بڑائی چی منگا دا غنمو اولو ورگو ایسے ورنگو تو جی یو وجہ خدا را چدا عبادت دے عبادت کی قیاس کار نہ گئی علمی خبر رہا چاہ عبادت کی قیاس کار نہ گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پیسے اور کو لشوے اگر ہم سرا یاسپین اور کو لشو اگر ہم دگا نصاب خود لشو لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسر سائے کے دگا نصاب یا دگا سے شے نہ دے کھولے اگر زور ٹول پر جنس ورکڑ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس صحیح حدیث کے جدید قیمت دور کول ذکر نشتا لہذا بہتر دارا کہ اصل جنس دے ورکلیش یہ وجہ کو اتباع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر رسول کے داغا پوارے کہ زمون یقین دارے چاہے وہ زمون شفاعت کوئی داغا عمل واجب الاطاعت ہے فرمائی تو فرمائے اگر چرتا پیسے یا سونا یا سرزر یا سپینزر ددانے وزن پا بدل کی ندی ورگلی دویم خبر رہا ہے کہ اکثر غریبانان لفنگان ہوئی گنا دیلے جتا موٹے ڈک کے بیا خلم لذی پاور ہوتا لیکن بچوں سے کار نہیں ہے وجہ عقلی لحاظ طرح مناسب دارا بہتر دارا چراغی کور کے داغی بچوں تو سدانے ہوا چولیش غریب سارے امزان نہ پیجری
دسا جیب کے 2 روپے راضی دے بیا کور ڈوڑے نخری ترکی میں جگہ مردان چکر نہیں لگو لے پدے وجہ بہتر دارا کہ انسان دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت ہوگی بلا سو معروضات تعلق دارے چونکہ دے دو